راځو ملګرو نن په یو بل تخنیک باندې کار کوو. هغه دا چې څنګه موږ کولی شو په خپل موبایل کې د کنیکټډ وای فای پاسورډ معلوم کړو، یعنی هغه وای فای چې زه په خپل موبایل کې استعمالوم، ای په خپل پی سي کې استعمالوم، او غواړم چې د دې وای فای پاسورډ معلوم کړم چې د وای فای پاسورډ څه شی دی. صحیح ده؟ نو د دې لپاره چې زه پاسورډ معلوم کړم، راځم اول زه ګورم سیټنګ کې چې د وای فای پاسورډ ماته شو کیږي که نه شو کیږي. زه د جیز وای فای څخه استفاده کوم، په دې باندې زه کلیک کړم، ماته د کین نه ښایي چې د وای فای پاسورډ څه شی دی. نو د دې لپاره چې زه پاسورډ معلوم کړم، نو د دې لپاره یو اپلیکیشن مست دی. هغه اپلیکیشن دی د وای فای کیو آر شیر په نامه اپلیکیشن دی، چې دا تاسو د ویډیو د ډسکرپشن څخه هم ترلاسه کولی شئ. نو په دغه اپلیکیشن به تاسو کلیک کړئ، کله مو چې کلیک کړنه نو دغه کیو آر راځي. صحیح ده؟ کیو آر کوډ چې راځي دی به تاسو سکرین شاټ واخلئ خپل موبایل کې. کله مو چې سکرین شاټ واخیسته، وروسته د سکرین شاټ نه به راسئ ګوګل ته. کله چې ګوګل ته راغلی نو دلته به تاسو ورکړئ چې زیڈ کوډر آن لاین. صحیح ده؟ نو کله مو چې په دې کلیک کړنه نو اول به بیا کلیک کړئ. صحیح ده؟ دا مو چې کلیک کړ نو دا تاسو ته بل پیج خلاص دی، ځي کې به تاسو هغه سکرین شاټ چې اخیستی دی د کیو آر کوډ هغه به راشي. دلته به امپورټ کړئ، چوز ا فایل. صحیح ده؟ دا کله مو چې دا امپورټ کړ را به شي دلته، دا به سبمیټ کړئ. لږ انتظار به وکړئ. دا زما د وای فای پاسورډ شو 25 واوین هڅلوي خوش پیدا.